بسم الله الرحمن الرحيم. النوع الثالث عشر دیگر افعال یقین و شک بود کان بر دو اسم چون در آید هر یکی منصوب سازد هر دورا خلتو باشد با علمتو پس حسبتو با ظننتو پس زعمتو باز رأیتو پس وجدتو بی خفا. دین نوع کی مصنف رحمت اللہ علیہ افعال قلوب شروع کی. افعال قلوب دا افعال قلوب بدری قسم بیان کی دری. یو آغا دی چی رازی دا پارد دا یقین، او دری آغا دی چی رازی دا پارد دا شک، او یو پاکی داسی دی چی اغا رازی دا پارد دا یقین هم او دا شک هم. نو افعال قلوب دری قسم باندی شو. اولی آغا قسم شو چی اغا رازی دا پارد دا یقین، دویم قسمی آغا شو چی اغا رازی دا پارد دا شک، او دریم قسمی آغا شو چی کل برازی دا پارد دا یقین او کل برازی دا پارد دا شک. نو کم چې د پاره د یقین راځي د یقین، یو دی علمتو، یو دی رأیتو، یو دی وجدتو، دا دری راځي د پاره د یقین، علمتو، رأیتو او وجدتو. او د پاره د شک چې راځي نو خلتو، حسبتو او ظننتو، دا راځي د پاره د شک. او هر چې زعمتو دی نو دا کله راځي د پاره د یقین او کله راځي د پاره د شک. بیا په دې افعالو کې دې افعال قلوبو کې مصنف چې کوم دا و ذکر کړي دا د کوشش دی خی نور جعلات وفقا وغیره دام راضی افعال قلوب خودل تداغی تذکرہ مصنف نہ دا کری بس داوی خالی دل تا ذکر کری دی. افعال قلوب دو مفعول غواری کلی چی پخپل معنی باندی بی دو مفعول بلا قیدہ پا افعال قلوب کی دادا چی دا بدو اسمونو لنصب ورکی دو مفعول غواری دوارا بے منصوب رازی. خو بیا کلا کلا دا افعال قلوب دا عمل باطل کیگی، دا افعال قلوب عمل سکیگی کلا کلا باطل کیگی پا آغا وقت کی چه دا دید دا دوال مفعول پا منز کی راشی. افعال قلوب نا هر یو فیل چه دا دوال مفعول پا منز کی راشی نو پا دا وقت کی دا افعال قلوب عمل باطل کیگی. لکتوی ظننت زیدن قائما، دا زیدن قائما دا ظننت دا پارا دو مفعول دی نو دا زیدن قائما دا دی پمند کی ظننت راوالا نو دا سی بوئے زیدن ظننت قائمن نو بیا با دا دی عمل سوی باطل بوی باطل. دویم صورت پا آغا صورت کی بم دا دی عمل باطلی گی چی کلا دا افعال قلب یا دا افعال قلوبنا هر یو فیل چی دا دی خپل مفعولنا رستا راشی رستا. لکتوی چی ظننتو زیدن قائمن نو دا زیدن قائمن پی مقدم کی و ظننتو رستا کی نو بیا بے زیدن قائمن ظننتو. پا دی پوش ولی وش چې کله د دې عمل باطل شي ترکیب به څنګه کو چې کله د دې څه باطل شي عمل باطل شي ٹھیک شو نه نو په هغه وخت کې دا افعال قلوبونه چې هر یو دی دا بګرځي په معنا د مصدر باندې
دا به ګرځي په معنا ده مصدر باندې او دا به ظرف وي ظرف یعنی جار مجرور به وي جار مجرور لکه توی زید قائم ظننتو څنګه وي زید قائم ظننتو دلته پتا دواړه مفعول مقدم کړل چې یو زید دی او بل قائم دی نو چې په دې باندې دا معمولونه مقدم کړل نو وس به ظننتو عمل نه کوي نو دا ظننتو به په څه معنا باندې وي نو ترکیب به داسې کې دا زید قائم ظننتو چې دی کنه د ظننتو متکلم دی کنه دا صيغه نو دا متدی به مصدر راو باسي او د متکلم یا ته به مضاف کې نو ثبت جوړ شي د ظننتو نه به څه جوړ شي ظنی او فی به داخل کې نو بیا به څنګه وي زید قائم فی ظنی پوه شوي پی نو دا زید بجوړ کې مبتدا زید بجوړ کې او قائم بجوړ کې صيغه د اسم فاعل فی بجوړ کې جارا او ظنی بوله مضاف الیه د فی جاره د پاره مجرور شي نو دا جار مجرور به د چا سره متعلق کې د قائم سره ټیک شو نو دې ته په هدایت النحو کې ویل کېږي وای دا په معنا د ظرف دی بات په معنا ده نو یو وی ظرف حقیقی او بل وی ظرف مجازی ظرف حقیقی آغا دی قبلو او بعدو او تحتو فوقو حیثو وغیرہ کوشوی پی او کم چې ظرف مجازی دی نو هغه جار مجرور دی چی شی دی جار مجرور ته ظرف مجازی وای او قبلو او بعدو او تحتو او اذا وغیرہ هغه ته خلق توای ظرفی حقیقی پوشوی پی نو افعال قلوب کله چې دا د خپل معمولین په منځ کې راشي نو عمل به باطل وي او کله چې په دې باندې دا معمولونه څه شي مقدم شي نو بیا به عمل څه وي باطل وي خدا د عمل باطل والی جائز دی واجب نه دی که چا عمل ورکاولو څه ګناه پې نشته پوهېږئ پې که نه دا خبرې شوې په دې کې اوس د عبارت ته ګورئ چې دې څه وایي النوع الثالث عشر دیر لسم نوع دا اخیری نوع دا پکم عواملو کی عواملی لفظیه سماعیه منگویلی عوامل پا دوا قسم دی کن یو معنوی بل لفظی دیام لفظی پا دوا قسم کرو یو سماعی او بل قیاسی دا سماعی اکانوی اویل دا با پا دیالس نوعو کی سکو ما تقسیمو ما نو داخلی نوع دا دیگر افعال یقینا و نور دی افعال یقین دی یقین پارا و شک بوت او دی صد پارا دی شک کان بردو اسم چې دا داخلی گی پا سو باندی که آن بردو اسم چې داخلی گی پا دو اسمونو باندی چون در آید پس کلا چی راشی دا دو اسمونا هر یک منصوب سازد هر یو منصوب گرزی هر یو منصوب سازد منصوب جوړی یعنی منصوبی ګرځي پوښی پی هر دورا هر دو اسمونو لرا پوهیږئ خلتو باشد خلتو معنا څه د ما خیل وکړو ښه خلتو معنا خیال مې وکړو ټیک شو نه د خیال نه دی با علمتو سره د علمتو نه بیا پس دی حسبتو او بیا دی ظننتو بیا دی زعمتو بیا دی رأیتو او بیا دی وجدتو بی خفا بغیر د څه خفانه ښه بی خفا بغیر د څه خفانه اوس دا خبره یاده کوي ګورئ ښی دا خبره یاده کوي دا رأیتو چې دی رأیتو ګوره رؤیت دی کله لیدلو ته وایي که نه دا رؤیت کله کله په سترګو او کله کله په زړه که نه یو ته ویل کېږي بصارت او یو ته ویل کېږي بصیر راته نو د بصارت تعلق د چا سره وي د زړه سره د بصارت تعلق د غوږونو سي چا سره د بصارت تعلق د سترګو سي او د بصیرت تعلق د چا سره وي د زړه سره فرق مو پیژاندو په بصارت او بصیرت کې نو ګوره دا رأیتو خو لیدلو ته که نه نو لیدل موږ په دوه قسمه کړل یو په سترګو او بله په زړه نو چې کله دا بصارت په معنا د سترګو راشي
نو دا به یو مفعول غواړي څو ځکه چې دا به د افعال قلوبونه نوي کنه او کرایت په معنا د بصیرت سره او د زړه په لیدلو سره بیا به څو غواړي دعا کویږي پی کنه ټیک شولا د قرنګ دا عالم تو ښا دا علمتم چې کله په معنا د عرفتو سره د څه سره د عرفتو سره نو به څو مفعول غواړي یو او چې علمتو په خپل معنا باندې نو بیا به څو غواړي دعا کویږي نو ګوري وته ښا النوع الثالث عشر ديار لسوا نوع افعال القلوب دا د افعال القلوب بیان کدا د افعال القلوب توي ولي وای ښا افعال قلوب جمع ده قلب او قلب جاتوي هو لحم صنوبري مركوز في وسط الصدر مائل رأسه الى الجانب ودا یو د غوخه ټوکړه ده ښا چې خودلې شوی د سینې په منځ کې ټیک شوله او دا یو طرف ته څه دی ځوړند دا سری کته د زړه څه دی ځوړند دی ښا نو دا کومې نقشې چې د زړه جوړې دا د زړه نقشه نه ده ښی اشقانې چې جوړې وانما سميت بها يقينا نام کې خودلې شو دی له افعال قلوب سره لأن صدورها من القلب لأن صدورها زکا چې د دې وتل او صادریدل من القلب د چانوي د صدور نه مراد سینه نه ده مرادي خروج دی اوري ولا دخل فيه للجوارح او دخل نشته گنجائش نشته پدې کې للجوارح د نور اعضاء د پاره نشته ښا وایي په کنه نو اوس بتوي چې نو دخل نشه نو عالم ته په جبه داخله وې ک فضل باندې او دا څه وې د چانه صادریږي د زړه نه کنه دا څه وای ځکه چې دا صادریږي د چانه د زړه نه د نور اعضاء په دې کې وې څه داخله نشته نو دا خبره د ټیک ده نه ده کنه ولی په جبه باندې موږ عالم ته نه وایو په جبه باندې موږ رأیت نه وایو وی خیر ده کنه دې کې پکې مضاف محذوف دی ښا صدور معانیها د دې هغه معانی چې تنه صادریږي د زړه نه کنه تلفظ کوئی په چا باندې کیږي په جبه خو معنی په کوم ځای کې پرته ده په زړه کې لأن بعضها لليقين وبعضها للشك زکات چې بعضی راضی د پاره ده یقین دا دلیل وای ښا چې څنګه د زړه نه صادریږي وای ځکه چې بعضی راضی د پاره د یقین او بعضی راضی ده شک د پاره وهما دا یقین او دا شک چې دی لا يصدران من الجوارح دا نصادریږي د غوګونو لاسونو نه جوارح ورکی ګندامونو ته ښا وایږي په وتدخل على الجمله الاسميه او داخليږي دا افعال قلوب په چا باندې په جمله اسمیه باندې تنصب المبتدا او الخبر معا دا نصب ورکي مبتدا او خبر لا معنا په یو ځل باندې على المفعوليه د څه په اعتبار سره نحو علمت زيدنا فاضلنا ټیک شولا وانما اختص دخولها على الجمله الاسميه ويقينا خاص کړي شو داخلي دل د دې په چا باندې په جمله اسمیه باندې ليفيد دخولها د پاره د دې چې فائدہ ورکی داخلي دل د دې العلم والظن د څه فائدہ ورکی شاباسي ليفيد دخولها د پاره د دې چې فائدہ ورکی داخلي دل د دې افعال قلوب العلم والظن د یقین او د شک للحكم د هغه حکم د پاره الواقع في الجمله الاسميه چې هغه حکم واقعي په چا کې په جمله مثال په تور باندې تو زید فاضل زید څه فاضل دی نو دا پدتا تنشته چې یقینا فاضل دی او که شک مې دی پوهیږي په کنه پوهیږي په نو ګوره حکم پکې څه چې زید څه فاضل دی حکم یې څه فاضل والے ٹھیک شو نو تا په عالم تو داخل کو ته عالم تو زیدنا فاضلا زما یقین دی چې زید څه دی فاضل دی پوهیږي په کنه نو دی وای د پاره د دې چې فائدہ ورکی داخلي دل د افعال قلوب
یا د یقین پیدا ورکی او یا د شک للحکم الواقع فی الجمله الاسمیه د هغه حکم د پاره چې هغه واقع وي په جمله پوهیږي په نو حاصل هو خلاصه د کلام دا شوله ان الحكم في قولنا والحكم زمن په دې قول کې چې زیدون فاضل حکم مطلق دا مطلق حکم دی دا پته نه لګیږي چې د زید فاضل والی یقیني دی او کو شکی دی نه پوهیږي ای زید فاضل دی زید ته ویل کېږي محکوم علیه او فاضلون ته توای محکوم نو حکم پکې څوک دی فاضلون دی کنه ولی ونو زید خو ساړی دی زید خو حکم نه دی ښا ته وی چې زید قائم دا حکم زید دی که دا ولاړوالی ٹھیک شو نه نو دلته کې حکم پکې څوک دی فاضل دی کنه دلته پکې څه دی فاضل اوس په دې کې دا پته لګیږي چې یقینا زید فاضل دی او شکن زید فاضل دی پته لګي نه لګي کنه نو وای حکم زمون په دې قول کې زید قائم حکم مطلق دا څنګه حکم دی مطلق دی خالی دی د دې نه چې یا یقین دی او که شک دی او برابر دی دا پته پکې نه لګيږي نو فاذا دخل عليه افعال القلوب چې کله داخل کړي شو په دې باندې افعال یقین یا ځوان نو علما فتولګیدل ان الحكم بفضيله زيدنا چې یقینا دا حکم لګول په فاضل والی د چا باندې د زید باندې تولد ونشأ دوار یو معنا د پیدا کېدل خام تولد ونشأ چې دا پیدا شوه دی دا حکم دا فضیلت والے د زید من الیقین د چانه د یقین او ځوان یاد چانه نو که په زید فاضلون باندې د علمتو داخل کو نو دا د زید دا فاضل والے یقینا معلوم شو ټیک شو نه او که ځوانن ته د په داخل کو نو دا د زید فاضل والے شکن معلوم شو نه پوښوي ها نو علماء ولګیدل دا پتا ان الحكم بفضيله زيد چې یقینا حکم په فاضل والی د زید باندې تولد ونشأ دا پیدا شوه دی من اليقين او الظن یا بد یقین او یا بوید وقس على اليقين وظن نظائرهما او قیاس کا په یقین او ظن باندې د دې اغه نور مثالونه چې شک دی وهم دی وغیرہ وایږي په وعلم پوشا انها بذواتها افعال وی پوشا چې دا افعال قلوب د ذات په لحاظ سره افعال دي نه اسماء دي او نه وعددها 7 او شمارې ده ومدخولها جمله اسميه تاسو کتابونه کې څنګه دي ومدخولها ده کنه نګوره وای د چې ویل وعددها 7 نو دا د تلاش او سدي د کوشش ښا ورنونه دي نورم پکستا پوښتې لکه جعاله توفیقا سویارا پوهیږي په کنه دې ټولو ته افعال قلوب ویل کیږي خی ومدخولها جمله اسميه ای وعددها شماري ودی کنه ومدخولها او مدخول د دې چې د جمله اسميه اغه سدي وعملها النصب على المفعوليه او عمل د دې چې د اغه نصب دی بنا بر مفعولیت واسماؤها او نمونه افعال القلوب متوي افعال يقين او شک متوي او افعال نواسخ مو ځکه چې په مبتدا خبر باندې خوره پوي کنه او چې دا په داخل شو نو سی ولا ورکو نصب وافعال الدواخل او سمو توای ځکه چې بچا داخليږي په فعل باندې افعال دواخل تولی وای ځکه چې داخليږي په اسم باندې په مبتدا او خبر باندې وقد يجيء بعضها للجوارح ويكل كل راضي د دینه بعض حروف بارز افعال للجوارح د څه په معنا باندې د جوارح د اندامونو په معنا باندې مخکې مې ته ویلي چې دا یقین او د شک د پاره چې راځي دا په دغه وخت کې افعال قلوب وي ښا
او کله کله په ظاهري لیدلو په ظاهري کتلو سم راځي. لکه ما ته ویل چې یو رؤیت قلبي دی کن او یو رؤیت بصري دی. یو لیدل په سترګو دی په پښتو کې او بل لیدل په زړه دی چې یو ته ویل کېږي بصارت او بل ته ویل کېږي بصیرت. نو چې په معنا د بصیرت سره نو بیا به د افعال قلوب نوي او چې کله په معنا د بصارت د سترګو د لیدلو په معنا باندې نو بیا به د افعال قلوبنا نوي. وقد يجيء بعضها او یقین او کله کله راځي بعض د دینه للجوارح د کوم مانو د پاره د اندامونو په معنی جوارح د ظاهري اعضاء چې د انسان دي. پوشپین فحین اذن په داغه وخت کې بداوی تنصب مفعولا واحدا دا بنسب ورکی چاله لکه توی علمت فانه قد يجيء بمعنى عرفتو علمتو په معنا د څه راځي لکه توی علمتو زیدانا نو معنی څه شولا عرفته فی نفسه زید میں فضات خود سکو او پی جان دو اوری او نخو رأیتو دا کرنگی رأیتو فإنه قد يكون بمعنى رؤية البصر کلا کلا راضی دا پمانا دا قتلو دا سترگو سرخا لکه نحو قوله تعالی لکه دا اللہ رب العزت دا قول چی ابراہیم علیہ السلام واقعان کے دے ما فانظرو ماذا ترا چاہتوائی زویتا ابراہیم علیہ السلام درې ورځې خوب ولیدو کنه او په درې ورځې خپل زوی ته څه انی ارا فی المنام انی اذبحک نو بیا یې ورته څه ویلي فانظرو ماذا ترى فانظرو ته وګوره یعنې ماله څه راکا مشوره راکا پوهېږې پې نو دلته کې رؤیت نه مراد څه دی رؤیت د سترګو دی ښه ونحو وجدت فإنه قد يكون بمعنى اصابت وجدت بمعنى د سره راځي لکه ته وجدت ضالتا ما اومند هغه خپل ورک شوی شي صحیح شو نه نو وجدت ضالتا معنا اصابت ضالتا زور سیدل ما خپل ورک شوی شي تا پوښبي اصابتها پوښوي ولا يجوز حذف احد المفعولين او جائز ندي حذف کول د یو د پوښ پیګنه وان كان المفعول فضلتنا اوس په اعتراض دی کنه چې مفعول خو فضله دی کنه مفعول څه دی فضله یو فضله ده یو فضله ده خی په دواړو کې فرق دی وګورئ یو فضل ته وای زائد او یو بل تقاضی ته وای خان پوهیږئ پې هغې تم فضله وای نو دلته کې وای چې دا مفعول خو زائد شی دی که نه نو په حذف کولو سره دنیا ورانېږي وای نه که نه وای دا دواړه مفعوله په شان ده یو مفعول دی دا دواړه په شان ده یو مفعول دی نو ځکه د دې دواړو نه یو نشي حذف کولی نو چې یو دې حذف کو نو دا داسې شوله چې د اسم نه د یو ټوکړه څه کړله کاټ کړله پوه شوې پې وان کان المفعول فضلتنا اگر چې دا مفعول یو زائد شی دی لیکن د دې حذف کول جایزه لانهما كمفعول واحد ځکه دا دواړه مفعوله د افعال قلوب دا په شان ده یو مفعول دی ګوره لکه څنګه ته زی علمتو زیدانا فاضی لنا دا سوی کنه نو دا داسې دی ګوره دا زیدن فاضلون دا زیدن فاضلون په دې کې چې کوم یو مسند دی د هغه مسند مصدر برا اوباسي او دی مسند الیه ته به مضاف کې مثال په تور باندې دا زیدن فاضلون چې دی کنه دا زید ته د مسند الیه دی کنه او دا فاضلون ولته دی مسند نو د دې مسند مصدر را وباسه او دا زید چې مسند الیه دی دې ته مضاف کنه څه به جوړ شي ها فضلا يفضل فضلا او فضيله تنی راضی کنه نو دا فضیلت چاته مضاف کوس زید ته نو څه بشي فضیلتو زیدین شو کنه اوس په علمت داخل کا علمت فضیلت زیدن ما معلوم کو فضیلت د چا
د زید او مضاف الیه نه چې یو حذف شي نو د بل معنی پوره کیږي نه نو په شان د یوې کلمې شو که د دوو د یو پوه شوې پې بیا په افعال قلوبو کې تاسو ویلی دي چې بعضې پکې داسې دي چې دوه مفعوله غواړي ٹھیک شوله او بعضې پکې داسې دي چې درې مفعوله غواړي نو دا علمت چې په معنا د اعلمت شي نو بیا به څو مفعوله غواړي درې او هلته دې ویلي اخبره او نبه او خبره دا هم دي که نه نفامیر کې دې ویلي که نه که نه وبې وې مخکې خو دې ویلي څه ناڅه ټیک شو نه نو هغه هم څه دي افعال قلوب دي بیا پکې بله یو قصه چېړلې ده هلته چې موږ دا ویلی دي چې کله موږ نائب فاعل جوړوو نو فاعل به حذف کو او د فعل چې کم مفعول دی هغه به قائم مقام دی چا کو د فاعل به کو قائم مقام دی چا به کو هغه مفعول به به من قائم مقام دی چا کو د فاعل کو په خبرو پوه شولې نو نوم به ولکیدو نائب فاعل ټیک شوله نو بیا یې درته ویلی دي چې دا مفعول خو به ته جوړې خو دا خو چې کله په یو وي دا چې کله څه وي یو وي یو مفعول به راغلی نو فاعل به حذف کې او دی به د هغې په ځای باندې څه کې قائم کې نو افعال قلوبو کې خو بعضې داسې دي چې څو مفعوله غواړي دوه او بعضې داسې دي چې څو مفعوله غواړي درې نو په دې دوو مفعولو په دې دریو کې موږ دې حیران کړو چې په دې کې به کم یو موږ څه جوړو نائب فاعل جوړو نو هلته یې درته ویلي هلته چې افعال قلوبو کې چې هغه دوه مفعوله غواړي په هغې کې دویم مفعول ته نائب فاعل نشي جوړولی او په کوم ځای کې چې درې مفعوله غواړي نو په هغې کې هغه دریم مفعول ته نائب فاعل نشي جوړولی مثال په تر وستا یو مثال وی چې علمت زیدن فاضلن دا علمت چې تی وباسي دا علمت چې تی وباسي نو زیدون فاضلن بشي کنه دا زید چو مسندون الیه او دا فاضلن څه شو دا شو مسند دا شو او یو بل مثال واوره ګوره ضرب زیدون دا زید ولا څه دی مسندون الیه فاعل دی کنه او چې دا صيغه مجهوله کې ضرب زیدون نو بیا به مولا زید سوي مسندون چې فاعل مسندون الیه شنو نائب فاعل بن سوي مسندون الیه بشي کنه نو ګوره وس دل تراشه دا زیدون فاضلون دا زید څه دی مسندون او دا فاضلون څه دی مسند دی دا فاضلون څه دی مسند دی وس چې ته د علمتو د پاره وس چې ته د علمتو د پاره د علمتو نه څه جوړې علما د علمتو نه څه جوړې علما زید خو بیا په خپل ځای مفعول وي کنه او دا فاضلن به له څه جوړ کې نائبي فاعل کنه نو داسې به وي علما فاضلون زیدن کنه داسې به علما علما فاضلون زیدن مون خو ویل کنه چې دویم د باب علمتو چې کم دویم مفعول دی نو دا موږ نائب فاعل نشو جوړولی ټیک شوله که جوړ کړي نو وایي ته اسمان را لویږي وایي داسې به جوړ کړي چې علما فاضلون زیدن مخکې تاسو ته ما ویلي چې په زیدن فاضلون کې دا فاضلون مسند واقع و که مسند الیه مسند واقع و که نه اوس چې تا علما جوړ کو او نائب فاعل دې جوړ کو دا فاضلون د علما دپاره اوس به څه جوړ شي اوس به څه جوړ شي مسندون الیه او په یو وخت کې یو کس نر او ښځه کېږي نو په یو وخت کې یو شی مسند او مسند الیه کېږي نه دا خو په مخکې جمله کې مسند او اوس دې څه جوړ کو مسند الیه نو یو شی دې په یو وخت کې څه کو مسند دې هم جوړ کو او مسندنا الیه دې هم جوړ کو او دا قرنګ ها کذا دا غدریم مفعول قسم ده ته په دې افعال قلوب باندې پوه شوي لږ ډېر نور به په غټو کتابونو کې پوه شي الله هم پرې پوهېږه بس دی او که نه درځي نو